د بالیوډ سینما نامتو ستوری شاروخ خان تیره ورځ په یوې تلویزیوني خپرونه ډانس پلس کې میلمه و، چې هلته یې د خپل مذهب په اړه داسې یوه خبره وکړه چې ټول مسلمانان یې حیران کړل. سلامونه دوستانو، په دې هیله یم چې روغ او جوړ باسئ. د نوموړي په دغې خبرې باندې په ټولنیزو رسنیو کې بېلابېل غبرګونونه پیل شوي دي. شاروخ خان په تلویزیوني خپرونه ډانس پلس کې وویل چې یوه ورځ د نوموړي لور له هغې نه پوښتنه وکړه چې زموږ مذهب څه شی دی. نو شاروخ خان ورته په ځواب کې ویلي دي چې موږ هندوستانیان یو، موږ مذهب نه لرو. نوموړي په یاد خپرونه کې دا هم ویلي دي چې دوی په خپل کور کې هیڅکله هم د خپل مذهب په اړه خبرې نه کوي. نوموړي د خپل ځان، د خپلې میرمنې او د خپلو بچو د مذهب په اړه هم پوره معلومات ورکړي دي او ویلي دي چې میرمن یې هندوه ده، دی پخپله مسلمان دی او د دوی بچیان کوم مذهب نه لري بلکې هندوستانیان دي. شاروخ خان وایي چې یو ځل د هغه لور نه د ښوونځي له خوا غوښتل شوی وو چې د ښوونځي یوه فورمه ډکه کړي. په دغې فورمه کې باید مذهب هم په ډاګه شوی وای. د هغه لور له هغې څخه پوښتي وو چې د مذهب په ځای کې د کوم دین نوم ولیکي. شاروخ خان فورمه ورځنې اخیستې وه او د مذهب په ځای کې هندوستانۍ کلمه لیکلې وه. شاروخ خان په دغه خپرونه کې دا هم ویلي وو چې هندوستان د هغه او د هغه د کورنۍ لپاره غوره دین دی او له هندوستان ورته بل هیڅ شی غوره ارزښت نه لري. د یادونې وړ ده چې شاروخ خان پخوا هم د مذهب د نه څرګندولو له امله د مسلمانانو له توندو غبرګونو سره مخ شوی وو. همدا ډول نوموړی یو ځل سعودي عربستان ته د حج ادا کولو لپاره هم تللی وو چې هلته د سعودي چارواکو لخوا د حج ادا کولو ته نه و پرېښودل شوی او بیرته هندوستان ته راستون کړل شوی وو.